دو پوری کولای ټول ځای کاکا جی وګوره خځي او دا د خیره سمون دی ټیم کې موجود یو په چترال شاهي قلعه کې نه شاهي قلعه د مونږ په کې په گاډي کې ګرځو ځکه چې ډېر لوی قلعه ده بس څه پیاده او څه په گاډي کې راځي پتا شو وګورم دا شاهي قلعه ده بس پر یو گیټ راووته مدا اوس دا بل گیټ دی او زه به اوس د دې بل گیټ لزمه بیا به ورته په هغې باندې واپس بیا ورننوځم یو طرف ته یو سیز دی مطلب بل طرف ته بل سیز دی هغه رخواني زمانې د لرګو کوم دیوال چې د لرګي پکې لګول دي خټه ده لرګي دي کاکا جي زما خپله باندې داسې کورونه خوښېږي داسې کور د چا نه خوښېږي قلعه د چا نه خوښېږي نه وګورې په ګاډي کې دې تاوېږه بس او دا د نورو ټولو ریاست دا خو واړه واړه ریاستونه وو کنه چې کوم وخت کې څنګه چې زموږ په دیر کې نواب او دغه شان کې په چترال کې شاهجاګان او دا خلک چې دین اوس هم د دې نواسي یا خلک چې دی هغه په دې کور کې په دې ټیم باندې موجود دی د حکومت چې هم ښه خپلې لین لین نه د دې ځګي دا خلک هم د دې خخ احترام کوي خیال یې کوي داسې اکه دوګه قصه نه ده چې مطلب سړی و پاکستان سے مرګرتیا وکړه او بیا لاړه ختم شوه دا یې او دغه نعمان دی زه نعمان یم دای دای بل گیټ دی خو دا ګاډي نه دی دا چترال شاهي قلعه ده دا زه روان یم زه ورته په بل یو ځای باندې ورننوځم واپس دای بل گیټ دی